Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi ajmain granu katunku program ki tausta assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yuzal biya program ki tausta srimashi wa yudustanu Rabbil Alameen zimu gustasu lidal awridal wa yal pakhpal janab ki qabulu manzuru farmayi dustanu nabi paas sallallahu alaihi wasallam mubarak da khusifatununa یو صفت داو چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم سره چا هم احسان کړي نو کوشش نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک پر ژوند کې دا کړي چې هر چاله د احسان بدلی ورکړي دي احسان فراموشی زندگی نبی پاک صلی الله علیه وسلم نه وا بلکې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک هغه چاله احسان بدل ورکړي چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک سره په دنیا کې سمامولي غو احسان هم کړو په دغه احسانات کوونکو کې کچری مونږه د حضرت علی شر خدا رضی الله تعالی عنها مور مبارکه فاطمه بنت اسد رضی الله تعالی عنها او ګورو نو نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک سره ډیر زیات احسانات نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک سره ډیر زیات مینوا ډیر زیات شفقت یو چونکه حضرت علی رضی الله تعالی عنه د نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک ترزو یو او فاطمه بنت اسد دا نبی پاک صلی الله علیه وسلم د ترخه زو د ابو طالب صاحب خزو نو حضرت فاطمه بنت اسد رضی الله تعالی عنها متعلق چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم کم الفاظ استعمال کړی دي چې دې مبارک ما سره کم احسانات او ما ته خپل لباس را چولو کم کور کې وکم وړبو هغه چې کم بهترین وړبو نری او میده وړبو هغه روټه به ما ته برابرولا نبی پاک صلی الله علیه وسلم گنشمیر احسانات نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک بیان کړی دی فاطمه بنت اسد رضی الله تعالی عنها نو د مبارک سره نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک د دغه احساناتو د بدله ورکولو ډیر زیات عظیم احسان کړی دی کم څنګه ما گزارش وکړو نبی پاک مبارک سیرت داسې او د نبی پاک مبارک زندگی داسې و چې د چا احسان نه پزان باندې نه پرې خوړو چې کله حضرت سیدتنا فاطمه بنت اسد یو نبی پاک مبارک لور و فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها یو فاطمه د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ مور مبارک نوم هم فاطمه او خدا د اسد لور و فاطمه بنت اسد رضی الله تعالی عنها نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک سره سو کو نبی پاک صلی الله علیه وسلم سره سو احسانو کو د ډول احساناتو بدله او سره څنګه وکا دوستانو چې کله حضرت فاطمه بنت اسد رضی الله تعالی عنها وفات شو نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک بذات خود خپل جنازه پوکړه جنازې نه بعد چې داغي کم قبر مبارک وغه تیار شو نبی پاک صلی الله علیه وسلم هغه احسان ته ګوري نبی پاک مبارک هغه خوش اخلاقې ته د دې مبارک هغه عظیم کردار ته او د دواړو جهانو سردار صلی الله علیه و آله وسلم چې کله فاطمه بنت اسد جنازه اوښوا نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک رالو او د فاطمه بنت اسد په قبر په لحد کې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک سم لاستو لا هغه مبارک ورکوزه کړي نه و چې نبی پاک مبارک دا غید ورکوزه دونه وړان دي د دې مبارک په مبارک قبر کې مبارکي په مبارک قبر کې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک سم لاستو کم لحد کې او دعای او فرمایلا او دعای دا او فرمایلا یا رب العالمین و وسع علیها مدخلها بحق نبیک والانبیاء الذین من قبل فانک ارحم الراحمین نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دعا او فرمایلا چې یا رب العالمین د فاطمه بنت اسد چې ما سره ډېر احسانات کړی دي زو سره دا احسان کول غواړم چې زه په قبر کې سم لاستم یا رب العالمین د فاطمه بنت اسد دا قبر چې دا ډېر کولاو کې د خپل نبی په خاطر باندې چې کوم نبی تا ته یا الله دستا هغه نبی چې د فاطمه بنت اسد په لحد کې پروت دی خدای پاکه دستا د دغه محبوب او د نبی په خاطر باندې او خدای پاکه د هغه انبیاء کرام په خاطر باندې چې د مانه مخ کې تیر شوی 124,000 کم او بیش پیغمبرانو واسطه وسیله او تصدق الله تبارک وتعالى په حضور کې نبی پاک وړاندې کو چې خدای پاکا د خپل حبیب یعنی د ما په خاطر باندې د استاد د نازولو پیغمبرانو په خاطر باندې د فاطمه بنت اسد د قبر آزاد کې
بعض روایتو کې دا هم راضی صحابه کرام راویان فرمایي چې نبی پاک مبارک چې کله دا دعا فرمایله نو موږ داسې محسوس کوله چې دا قبر مبارک چې دا په کلاوې دو باندې شو دا قبر مبارک چې دا په غټې دو باندې شو او بیا رب العالمین ته فرمایي چې خدای پاکه دستا په حضور کې څه شي کمه ته خو ارحم الراحمین خدای پاک ما در لخپل وسیلم درکا او د خپل نازولو پیغمبرانو وسیلم هم درکا یا الله فاطمه بنت اسد ته دغه قبر مبارک چې دا روخانه کې او بعض روایتو کې راضی چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک ورستو سم لاستو بیا ورستو جنازه په وکړه یعنی سم لاستل د نبی پاک مبارک په قبر کې اولو او هغې نه بعد نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک په جنازه وکړه او جنازه کې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک سره ګڼ شمېر اصحاب کرام هم تشریف فرما او دا حدیث مبارک المعجم الکبیر کې امام طبرانی رحمه الله تعالی دا حدیث مبارک وړاندې کړی دی. دوستانو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک د سیرت نه معلومیږي داسې او موږ ته معلومه شوه داسې چې دی مبارک کو د هغه چا له د احسان یو په څو چنده او په څو ګونه باندې نبی پاک مبارک هغه خلکو له بدلې ورکړي چې چا ورسره احسان کړی. نو مطلب دا چې نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پیغام دا ورکوي احسان فراموشی نه ده پکار څوک در سره احسانو کی د هغه احسان چې دی بدلا کې احسان ورکول پکار دی. او ځکه بعضې کتابونو کې دا خبر هم ده چې الاحسان الانسان عبد الاحسان انسان چې دا د احسان غلامی چا باندې احسانو کې نو ټول عمر به درته احسان یاد وي ګویا داسې یو غلامی صورت بې اختیار چې د ما سره ښېګڼه کړې وه. نو غرض مدا دوستانو چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک د حضرت فاطمه بنت اسد رضی الله تعالی عنها سره داسې یو ښېګڼه ورسره کړې وه داسې یو احسان یې ورسره کړی و چې داسې احسان نبی پاک مبارک د چا سره هم نه و کړی. او ځکه نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک تاسو کرام فرمایي یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاسو چې دا نن کم چل وکړو دا کم کار تاسو وکړو تاسو په ژوند کې هم داسې نه و کړی. نبی پاک ورته فرمایل چې پسته ابو طالب صاحب یعنی حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ د والد صاحب نه بعد په ما باندې چې ټول نه زیات احسانات چا کړي دي هغه د حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ مور فاطمه بنت اسد ما سره ډیر ګڼ شمېر احسانات کړي دي د هغې ګڼ شمېر احساناتو بدلا بس همدغسې ممکنه وه چې زه د هغې په قبر مبارک کې سملاستم او ما د رب العالمین نه په خپلې وسیلې سره او د پیغمبرانو په وسیلې سره دعا وکړه چې الله دغه تنګ قبر د ما په خاطر پیغمبرانو په خاطر ورته کلاو کړي. رب العالمین په حضور کې مونږ دعا ده چې رب العالمین مونږ هم هغه تور د تیارو نه ډک قبر هغه ګز یو نیم ګز قبر او لشت دو لشتې قبر یا الله د نبی پاک مبارک د دغې دعا په خاطر باندې زمون قبرونه هم فراخه کی کلاو کی رڼا نه ډک کی او د تورو تیارو نه د الله پاک مونږ په امن امان کې وساتي. امین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام. تاسو څنګه یې؟ شکر دی. خورې سو کم زینا شرافت خبرې کو د سوار نه. جی شرافت خورې سوال بغواړی تاسو چې مونږ خوبونه لیدل دي او دوه مونږ تاسو ته ډېرې ورځې وشي ټلیفون کوو خو نه کېدو نن درته میلاو شو. جی خوبونه بس لنډ لنډ بیان کوي نو جی داسې یو داسې خوب و چې ما زما تره دی چاچی مې د هغه مړه دي نو ما یې هغه په خوب کې مېوې مې هغه راپاسېدلي دي او هغه تره چې مې دی هغه زما د مور باندې سم ګزارونه کوي په دې مخ مخ باندې. چا باندې ګزارونه کوي؟ زما په دې زما مور ژوندې ده د خیر سره. جی په هغې باندې ګزارونه کوي. زه د خپل تره د راونیسم په دې مخ باندې خپل کوم ویم چې بابا بس دې نور ماجي مه واخوېما. جی او یو داسې خوب و چې ما نن بېګا نه مې لیدلی و. جی داسې یو ځای دی نو زه په هغې کې داسې نری شان سپین مار دی. جی نو هغه ما پسې داسې را ټوپونه وخې نه یم زه داسې روان یم او له ډېر اوږدې فاصلې پورې لاړم هغه ما د هغې پورې اوږدېږي. جی نو بیا داسې یو پټ شانتې دي نو هغې ته زه ودانګم هغه نورې ښځې پکې هم وي زه هغو ته ویم لکه داسې څنګه ویم دې کې خلک څومره لامبي د دې مار نه خلاص شي ویم هغوی چې د هر چا خپله خوښه ده چې څومره پکې خلک لامبي هغې پورې پکې ولامبي بیا دې وخې دي دې ماران نه خلک لا شي نو زه کې ولم به مې خوښه یو دوه درې مینته راوخېږم د هغې مار نه مې پرې خلاصه کړي. جی ما یې تاسو ونه د دې د غرا کې. جی جی ټیک دا بس خورې زه تاسو مونږ سره اوسې زه تاسو له جواب نه درکوم. ټیک دی جی دوستانو څومره خبرې هم چې نبی پاک مبارک په
زندگی په هر غوشه باندې وشي دومره کم ده خو بهر حال موږ به ضرور د نبی پاک صلی الله علیه وسلم د سیرت نه د خپل زندگی د خسته کولو او د خپل زندگی کې د نبی پاک مبارک د طریقو د جوړولو د اپناولو ضرور به موږ کوشش کوو او درس موږ ته دا ملاویږي چې نبی پاک مبارک سره چا احسان کړی د نبی پاک ولا احسان بدله ورکړی ده چې ټول امت ته نبی پاک احسان چې قیامت پورې په سجدو باندې پرې وزیم نبی پاک احسان به څوک ادا نه کړي خو نبی پاک به بیا هم خلکو ته د احسان بدله ورکوله نو موږ هم پکار دی چې چا سره احسان وکړو پکار دی چې هغه موږ سره احسان معامله وکړي او موږ سره څوک احسان وکړي پکار دی چې موږ هم ورسره د احسان معامله وکړو موږ سره سوالات واتسپ په لارې باندې هم راځي را روان دي او تاسو کالز هم راځي او تاسو سره هم خبرې اترې کوو بعضې دوستان د واتسپ د لارې چې کوم سوالات را لیږي څه داسې ګیله نیمه وکړي چې موږ سوالات تاسو نه شاملوئ هلته زموږ سره کالز دومره زیات وي چې د هغې نه موږ فارغېږو نو د واتسپ د لارې سوالاتو ته موږ برابر نه شو خو بهرحال کوشش به کوو موږ سره نننی په سوالاتو کې یو سوال دی سلام وعلیکم السلام و رحمت الله څنګه مفتی صاحب د الله لاک لا کرم دی چې موږ مؤمنان یو داسې زوی زه د ایبټ آباد نه میسج کوم او زموږ د مسلې دا چې زما خور ده د هغې ډیوارس شوی دی او ډیره زیاته پریشانه ده سه وظیفه ول راکئ چې الله پاکې رشته برابره کړي کمی خوراکه یا کم رور کم په بیان کا واقعي ډیره سخت خبره وي ډیره ګران خبره ده خو الله پاک ستاسو زموږ په ټولو مسلمانانو په حال باندې رحم وکړي چا څه مشکلات وي نو تاسو به داسې وکړئ چې یو وظیفه زه تاسو له درکومه ستاسو خپلې خوراکۍ ته ووایه چې دا وظیفه به ځان لپاره کوي په اخلاص سره په مینې محبت سره یو کال مینس کې علم بیا تاسو سره خبرې کوم السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام ورحمۃ اللہ جی سو کم زینا خلیل خان جی خلیل صاحب څنګه یې شکر دی وای کنه پروگرام کې به موږ سره څه سوال شامل اول غواړم جی ابتدا خو په خوبونه وشو الله د خیر کوي جی تیز بارانو کا بادو باران بارانو جی آخه جی تاسو څه کار کوئ څنګه جی سکار نه کوي او مخکې د سکار کولو آرمی کې وي نو ولې آرمی ته د استعفا ورکړه کولې ښه چې تاسو ریټایر شوئ خاجی بس تاسو ته ویښتو باندې درد وي خپو باندې جی خاجی خا بس اصل کې آرمی کې تاسو دومره خپې درزولي که نه جی ټریننګ کې وغیرہ کې نو خامخا خپې خوږیږي خاجی دفتر کې کارو خاجی خا خاجی ډیره مهرباني خلیل صاحب تاسو سره خبرې وشو ډیر خوشاله شو موږ سره په لائن باندې خلیل صاحب بل کال د هغې سره لږې خبرې کوو السلام علیکم آواز هم لکټ کټ راځي بھائی سیف اللہ ہیلو خجی سیف اللہ یو ځل بیا ٹرائی کوشش وکړه امید لرو چې تاسو سره خبرې برابر شي زموږ سره چې کوم د خوراکه خبره وکړه د دې ته وایي چې تاسو د چکم تعلق شد د هغې تاسو وایي چې وظیفه دې کوي لا حول ولا قوه الا بالله العلی العظیم دا به 1500 ځلې وایي اور سره انا لله و انا الیه راجعون دا 1500 ځلې د دواړو وظیفو تلاوت پکې او دواړه آیاتونه مبارکه دي نو لہذا دا وظیفه د 1500 ځلې کوي دی نه راځم سره چې کوم بل سوال دی وایي چې السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته مفتی صاحب تاسو څنګه الله کرم دی مونږ یو عرض کوو چې
او هغه د دې چې باران د پاره اجتماعي دعا وغواړي او بیماریان ډېر شوي دي ډېره ډېره مهرباني شجاع الله د منګورینا الله پاک د موږ تاسو باندې د رحمتونو باران مو وري او د برکتونو باران هم او د رزق باران هم او د اوبو باران هم د خیر او د رحمت په قدر د حاجت ډېره مهرباني ډېر ښه دعا طرف ته ستاسو زموږ سوچ بدلو یو لاین باندې کالر د هغې سره خبرې کوو السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم وعلیکم السلام سو کم زینا بلال مور خبرې کوم تانینا بلال مور د تانینا مفتی صاحب څنګه یې بالکل ستاسو دعاګانې دي بالکل الله کرم دی دعاګانې راته کوي او کاسې مو وویل چې تاسو دعاګانې دي ډېرې زیاتې دعاګانې درته کوم بس چې ته راشې ستا دې مخ ته په بار بار ګورو او دا هم ډېر زیات خوشحاله شي که نه اوس ته مازدیګرې ګورو او سهار یې بیا بجلي دي ستا په لوګرام جی ستا په لوګرام نه ډېره زیاته مزه راکوي مفتی صاحب هغې ورځ ستا لکه د بچو خبره کوله که نه چې لکه بچو له په مال او جایداد کې څه ورکړه که نه جی مفتی صاحب جی جی اورم وایې خورې نو هغه بیا لکه ریکشن زما مشر وکړي که نه جی زما مشر ورور دی دا یې لس کاله وشو زما مور پلار نه بیل دی او هغه ولې یوه روپۍ نه ورکړه او دا اوس وایي چې لکه ته مال وایي کور یې دی کټ کور یې دی وایي په دې کور کې مال ته څه راته جی نو اوس ما وایي چې د مفتي صاحب ته ویم چې هغه څه وایي که نه زما پلار وایي زه ولې څه نه ورکوم وایي دا حق نه کېږي نه د او د دې څه او پروژې مې د دې څه دي لښه د پاره لکه ته وظیفه راغله که داسې فرشته پسې ولا ګرځي او هر دی ته زیو جنې نه پوهېږي او چې خوښه شي بیا تا خلک انکار کوي جی اولنې خبره خو چې سره خلاصه کو کنه خورکه اول دا چې ستاسو پلار خپل رور لا حصہ نور کې دا سوای د ستاسو رور لا پلار حصہ نور کې اواز دې نه راځي زوای ما چې ستاسو رور لا پلار حصہ نور کې غالبا چې اواز کې څه مسله رااله خو بهرحال زمونږ گزارش دا دی چې د دعاګانې به م کوو د باران د رحمت لپاره او د خپلو اعمالو اصلاح به م کوو الله پاک زموږ ستاسو ګناهونه معاف کړي بارانونه د ګناهونو د وجې نه نه وریږي او الله پاک زموږ ستاسو په ګناهونو باندې د عافی قلم راکاږلی کړي او دا کوم مات ګوډ عبادت دی رب العالمین دی په خپل لوی جناب کې قبول او منظور فرمایي دماغ لو د مینه بعد دوباره راځو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ پروگرام کې یو ځل بیا تاسو سره مخامخ شو هر کلی در توایو شرافت د پیښور نوای چې زما چاچی وفات ته او چاچی مو وفات ته او یعنی تر او تر خزه دواړه وفات دي هغه ما خوب کې دل مور لرمه سپیډ ور کی تر نو زی خپل کما نه زی کوش دوال ورته مور کوي د دې خوب نه چې معلومی کی هغه دا چې کچره مړې چاله وحل ور کوي یا مړې د ژوندۍ انسان سره جګړه کوي نو داسې انسان د پاره به یو تعبیر دا دی چې کچره د انسان د چا سره اختلافات لري د چا سره جنگ جګړه لبړه جګړه لري الله پاک بوله اتفاق ورکي او دویم تعبیر دا دی چې کدا انسان مریض وي یا بیمار وي یا بدني څه کمزوري ورته الله پاک بوله طاقت ورکي د مړې نه وحل خوړل د مړې سره جګړه کول خوب کې دغه تعبیر ورکي او سپین مار دا او تاسو کوم لوی خوب بیان کو نو د سپین مار او د غټول خوب تعبیر دا دی چې سپین مار دا خپل خپلوانو کې بدخوا انسان طرف ته اشاره ده خپل دوستانو کې بدخوا او ضروري انسان طرف ته اشاره ده چې خپل دی زکه سپین دی او مزاج دی دا د زهرو دی او تاسو بوت ته چې سمره ډوبه گئی او سمره بډوب شي مقصد دا تاسو نیکیانو لزور ورکې دا اوبه مثال د نیکیانو دی
په مثال د اجر او د ثواب د نیکیانو دی لحاظ سمره عبادت تا ذکر تا خاص کر صدقه تا الله په نوم باندې ورکړی تا سمره تاسو توجه کول شئ دارنګي مصیبتونو ضرورونو او د خپل او د پردو د تکلیفاتو ورکول نه الله پاک تاسو محفوظ ساتي خلیل هم وایي چې ما خلیل خان سے وایي چې ما تیز باران لیدلې تیز باران په خوب کې خده مال و دولت طرف ته اشاره ده بیا چې کله تیز شي باران ډیر زیات تیز وي نو چې ډیر زیات تیز وي نو بیا لږ نقصان طرف ته اشاره ده او رانیم کوي باران نو دې طرف ته اشاره ده چې مال ضایع کول نه دی پکار د الله پاک طرف نه یا بعض داسې څیزونه وي چې هغه الله پاک طرف نه یو قسم ته امانت ګڼل کیږي نو په هغې کې ظلم زیاتی اصراف د بل چا سره زورنه وغیره نه دي کول پکار که چېرې داسې وي نو بیا د نقصان راتلو طرف ته اشاره ورکوي خپو کې درد دی د دې دپاره تاسو یا غنی یو یا قوي یو یا غنی یو یا قوی یو دا به تاسو روزانه سل ځلې وایې سهار کې او سل ځلې ماښام کې او که هر مونځ نه بعد وایې نو یوویشت ځلې د هر مونځ نه بعد تاسو تلاوت کوئ یا غنی یو یا قوی یو دې نه علاوه د بلال مور چې کومه خبره وکړه چې زما مونږ په تېره ورځ باندې اصل کې زه چې کوم مینځ کې خو کال کټ را کټ شو خو تېره ورځ باندې ما گزارش کړی وو چې مونږ پروګرام کړی وو چې خپل پلار با یعنی یو پلار دی هغه بعضې وروڼو له ژوند کې حصه ورکوي او بعضې ترېنه محرومه کوي وایي چې دا ما عاق کړی دی نو ما گزارش کړی وو د احادیث مبارکه په رڼا کې چې اسلام کې عاقېدل نشته دا څوک نشي کولی چې پلار خپل زوی عاق کړي چې ما په مالی میراث کې ولا بیا وروستو برخه مه ورکوئ حصه ولا مه ورکوئ نو ما گزارش کړی چې حدیث مبارک کې راځي چې وصیت ته خپل وارث په حوالې سره نه کیږي دې حدیث لاندې علما لیکي چې کچرې نس پیسو وصیت ورته وکړي چې ولا ورکړه او یا د پیسو نفي ته وکړي چې یاره مې ولا ورکوي دا دواړه به د وارث نه قبلیږي نو کچرې دا مسلې نو ورکولې پکار دي تاسو یو وظیفه درکومه کچرې همدغه مسله وي د بلال مورې نو تاسو دا وظیفه خپل رور ته ورکوئ یا تاسو له وکوئ الله پاک برحم وکړي او د رشتې وظیفه هم در کومه ځان سره نوټ کوي السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی آواز کالونو والا ډېر سلو راځي هلو کرپ سنگال شکر دی وعلیکم السلام جی څوک کم زینا فرزند فرحان جی فرحان خبرې کوم تاسو جی وینم خجی فرحان څه معنا ده فرحان معنا بتا څه تا وایي نه فرحان معنا ول معنا خو د پښتنه نه کړم خو تاسو پښتنه وکا ما دې څه معنا کړل خجی وای څه سوال کول غواړې زما جی مور بیمار ده جی شوګر دی جی جی او نور وته دې ذات مسلی می دین مثلا دا وسه خرابېږي دې رب خجی سمره عمر دې د مورکه نو عمر دا 40 سال وې 40 سال خجی ښا او او تاسو نور څه ویل غواړې مې دې دعا کې میا ساده دې تاسو سره ملاقات تاسو کې څو درشې نو ان شاء الله چې مولي دې خجی ښا ٹھیک دے ان شاء اللہ بیا ہم ملاقات کی چھ قسمت بھی زندگی ان شاء اللہ او بس بچائیں و صاحبان و باندے ما طرف نہ عاجزانہ سلام پیش کوئے او اللہ جی تیرا مہربانی میرا بھانی موری دے وجی ٹھیک تا دعا گانے کوئے اللہ پاکم دیر عزت مند کا خجی وظیفہ دادا چھ واللہ ذو الفضل العظیم واللہ ذو الفضل العظیم واللہ ذو الفضل العظیم دا به درې سوه کره ته دا وظیفه کوي درې سوه ځلې مخکې وروستو څومره وظیفې زه گزارش کوم هغې نه مخکې وروستو که زه درود شریف نه اوم نه وایم نو تاسو مخکې وروستو درې ځلې درود شریف تاسو ویلی شئ که نه وي ویلی څه ګناه پکې نشته خو که وویلی شي ښه خبره ده درې ځلې درود شریف والله ذو الفضل العظیم درې سوه ځلې بیا درې ځلې درود شریف د رشتې دپاره چې کومه وظیفه ده د سورة یوسف آیت نمبر 86 انما اشکو بثی وحزنی الاللہ دا آیات مبارک سورۃ یوسف آیت نمبر 86 آیات خو لوی دے خود دے دا مختصر غنی حصہ انما اشکو بثی وحزنی الاللہ مطلب دا دے چی خدای پاک زا
د ستاپ دربار کې درخواست کوم د خپل تکلیف د خپل مشکلات او د خپل خفګانونو خدای ستاپ حضور کې زه گزارشات وړاندې کوم او زه دغه مشکلات د حل کېدو درخواستونه وړاندې کوم د هر مشکل د پاره د وظیفه کول شي خدای وظیفه د رښتې د پاره طریقې کار دا چې هر مزنبات به 33 بار او د ماخستن مزنبات 333 مرتبه یا 313 مرتبه السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کم زینا جی صاحب کے خبر خبر اپنی جاوید بھی ملیں گے جی جاوید صاحب سنگ گئے جو ہفتے سے چ مسکو مانو سے گیر تا پور مول دے کہ ہم چلا تا پور تا اس وقت کی کھول لے بزو جاوید پکا دی گئی پکا جی جاوید پکا دی گئی پکا یعنی سجدے چ سلار شی بیا بسنگ وائے نا نا سجدے مسکو کو سجدے تا پورم بنا صاحب ترجمہ استاد نا ترجمہ د چانه څنګه ترجمه وای تاسو استاد الحمدللہ رب العالمین زړه کې کو تعریف د الله لپاره دی سو رب دې موږ تاسو یې مخه نه جی غفور رحیم دې تخوان رحیم دې جی تای بار کو تر د غوړو جی دا وخت موږ کې راوي پکا دي کې دی لکه په خله باندې خو نه وای کنه پړ کې وای ما ہاں او بل دے جتے کلا بس رڑا کے وائے نو دا سی وائے چا الحمدللہ رب العالمین رڑا کے ترجم خجی خان نو آوازم کٹ شو ٹھیک شو جی سنا سز پوشو ما تاف سر از خبر کوما او بلال مور دویم نمبر خبر دا رشتی پا حوالے سروکا آغا وظیفہ چی تاف سر کما ملاو شو دا دا رشتی با بابت کی ملے شو دا نورو مشکلات د پاره ویلې شو ما خبر په دې باندې بند کړي و چې رښتې د پاره به درې هر مزنبات به درې دیش زلې او د ماخستن مزنبات درې سو دیار لزلې یا درې سو درې دیش زلې به دا انما اشکو بثي وحزني الى الله دا به تاسو وایي خجی فرحان تارو جبې نوای چې مور م بیمار ده شوګر میدا وغیرہ وغیرہ د مورکه ته وایي چې داسې دوکې چې 11 ورځې پورې دا مسلسل 70 بار دا الحمدللہ رب العالمین ولدوالین آمین پوری وای اور بیا دا 70 بار آیت الکرسی وای بیا دا 70 بار سورۃ اخلاص وای 70 بار دا سورۃ فلق او 70 بار سورۃ ناس دا وظیفہ دا او کی 70 بار 15 سیزونہ سورۃ فاتحہ 70 بار یعنی الحمدنا تر ولدوالین آمین پوری بیا با آیت الکرسی وای 70 بار بیا با صورت اخلاص قلو اللہ وحد شریف وای 70 بار یعنی او یا ظلم او بیا با صورت فلق او بیا صورت ناس دا 15 سیزون با 70 زل وای روزانہ یو لس ورزی دی وایو که روزانہ ویلی شی خو دیر خبر دا پا دی بانی زان لے اوبدم کی او دا اوبد سکیو چه کمی گی نوری اوبد زان لب کی واچی او چې 11 ورځې پوره شي نو بیا د هر مزنبات د 15 سیزونه یو یو ځلې وایم کافی دی سورت فاتحه یو ځلې د هر مزنبات بیا آیت الکرسی یو ځلې او بیا سورت اخلاص بیا سورت فلق بیا سورت ناس یو ځلې یو لس ورځې د 70 بار وای او بیا د هر مزنبات دا وای د ګنش مېر بیماریانو د پاره د ګنش مې څوک په ډېری بیمارو کې مبتلای چې زه ولکه کمه کمه وظیفه وکم معدې ځان له وظیفه ده د سر درد ځان له وظیفه ده د ډوکو ځان نو چې دا ډېری وظیفې کومه دا به کمه کمه انسان کوي نو بیا د داسې مریض دپاره دغه وظیفه چې دا ډېره زیاته مجربه ده یوه وظیفه ده د ډېرو سیزونو دپاره بهتر ده او که چېرې څوک یو یوې بیمارۍ مریض وي هغه هم داسې کولی شي جاوید وایي چې سجدې ځای ته زه ګورم او زه وایم چې یا الله زموږ مم دغه خاورې ته ځو داسې ویل څنګه دي دا خو ډېر زیات ښه سوچ دی
اگر چې داسې لازم نه ده چې څوک داسې وایي یا داسې مستحب نه ده چې خامخا څوک داسې وایي خو لیکن دا یو ښه سوچ دی چې انسان لا د مونځ نه بعد دا ور یادی چې الله دا کم خاورې باندې ما سجده ولګوله دې خاورې له به ځمه دا یو ښه تصور دی دا د اخرت تصور دی دا د الله ته د ورتلو د رجوع کولو تصور دی دا ښه تصور دی کول یې پکار دی او که تاسو یې کوئ بالکل کولی شئ. السلام علیکم. شکر دی. څوک کم ځای نه؟ څوک ابو زبی نه؟ صاحبزاده. جی څنګه صاحبزاده؟ سے ما خیال تاسو مخکې مې اصل کال کړی و. کاری صاحب چې دا سړی مړ شي په دغه سړی صدقه کو د تاسو نه مې اجر په ملاویږي په دغه نو باندې دا به کوم شی وي؟ پوه نه شوم څنګه چې کم سړی وفات شي بیا چې څوک وفات شي د وفات په ورځ باندې کم سیز ښه دی چې هغه ته ثواب ورسیږي داسې وایې؟ لکه وفات نه لکه مونږ مېر دو مړه شوی دو ښه جی مېر به مړه شوی دو مانه دا دوه کوله سه کوله ایسي ښه جی چې سړی په دې ښه نامې صدقه په شکو هغه به صحیح وي جی خجی خا خا او بل وسویل غواړی بل دا وچ من غا سړی من دا وچ پوجا مات څه پیسې ولاګي هغه وسا ایوی جی پور غریب څه پیسې ور هغه وسا ایوی دا جی ٹھیک دی جی ٹھیک شو ډیر مهرباني صاحب زاده صاحب ز جواب در کوم. جاوید صاحب چې کما بل پښتنه وکړه چې امام صاحب غالباً د داسې ویل چې امام صاحب کله مونځ کوي نو زه په زړه کې پسې ترجمه وایم نو بالکل ټیک خبره ده او چې چاله ترجمه ورزده وي که نه چا قرآن مجید ترجمه ویلې وي او مخکې کاري صاحب تلاوت کوي او هغې آیاتونه وایي نو خامخا چا ته ترجمه ور یاده وي نو هغې ترجمه هغه اثرات په انسان باندې ضرور وي ځکه زمونږ فقهاء کرامو نورالعزا یو کتاب دی عام فهم کتاب دی هغه کې دا مسله ذکر ده وایي چې که یو کس دی او قاری صاحب دی او عالم دی او مونځ جمع کوي یا شاته مقتدیان دي هغې کې دا څوک عالمان دي او جمع کوي او کم آیاتونه داسې راغلل چې کمو آیاتونو کې د جنت ذکر دی هغې باندې انسان خوشحاله شي او داسې موسکی شي نو مونځ ورسره دې سره خرابیږي نه بلکې به زړه کې به دعا غواړي چې الله زړه کې زړه کې وایي چې الله دا کم جنت ذکر روان دی خدای دا مال راکړي او کتابونه لیکي چې کچرې په تلاوت کې څو خپله تلاوت کوي یا امام صاحب تلاوت کوي شاته مقتدیان په ترجمه باندې پوهیږي وایي چې جهنم ذکر دی په زړه کې ځان سره وایي چې یا الله ما دغه نه محفوظ وساتي او په دې دوران کې دې په ژړا باندې شي هغه اثرات ترجمې او هغه معنی او د قرآن مجید د الفاظ او اثر وي او انسان په ژړا باندې شي نو په دې کې څه خبره نشته دی البته د خوشحالۍ نه خندا کول چې دنیاوي خوشحالي وي هغې سره مونځ ماتیږي یا د درد د وجې نه انسان وژاړي درد د وجې نه خوږو د وجې نه انسان وژاړي نو مونځ ورسره ماتیږي خو لیکن په داسې حال کې جنت ذکر راشي یا جهنم ذکر راشي او تا باندې کیفیت ته خوشحالۍ یا د خفګان راشي نو په دې ژړا سره مونځ دا نه ماتیږي نو ما مقصد دا و چې تاسو کم تصور کوئ دا ښه تصور دی کمه ترجمه کوئ دا بالکل ښه تصور دی خو که چیرې بیا خو ډیر ښه تصور خو دا دی چې انسان د الله په حضور کې ځان حاضر کړي او الله پاک سره مناجات شروع کړي خو که چیرې دا مناجات هم نه وي او بیا د دوکان او د کور او د اوړو او د سبزیانو سوچونه انسان راځي نو بیا د هغې نه هزار چنده دا بهتر ده چې د قرآن مجید په آیاتونو کې انسان غور و فکر وکړي د مخلو دمې نه بعد دوباره راځو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. مونږ پاتې شو د صاحبزاده ابو زبی نه اویل چې مور مو وفات ته او زه غواړم چې د مور پسې ایصال ثواب وکم ثواب یې هغوی ته ورسیږي څه عمل وکم. زمونږ د دین اسلام
دا پیغام دی چې د ژوندو نیک اعمال او ثواب مړو ته په قبر کې ملاوي دی شي کا تمونځو کې کا اودسو کې کا ثوابی پسیو بخی کا ذکرو کې کا تلاوتو کې کا روجو نسی کا صدقہ ور کې هر یو نیک عمل درود شریف وای هر یو نیک عمل تا او کو او په دینیت باندې چې پلار پسی بخم یا مور پسی یا بچو پسی یا چا پسی ژوندو پسی بخلی شي او د مړو پسی بخلی شي او بیا په نیک عملو کې کم سیز ډیر زیات بهتر دی چې کم سیز ستا په وس کې کیږي چا سره پیسې نی صدقه بنی شي کولی نفل کولی شي څوک به نفلو تا بیا به نوي روژه به نیوی شي څوک به روژه نشي کولی ذکر به کولی چا ته چې کم یو عمل ښه لګي بس هغه خپلو مړو پسې کولی شي البته دا نور سیزونه خو اسم فری کې کیږي ذکر شو تلاوت شو او صدقه پسې وشي نو ډیره زیاته بهتره ده او چونکه مونږه وګورو د عالم اسلام د معمول مطابق نو خلق د مړو پسې ایصال ثواب کوي ثوابونه پسې لیږي خو خاص کر د صدقې اهتمام چې دا کوي بیا صدقه چرته کول پکار دی بیا د دغې صدقې په حواله باندې لکه څنګه یو صحابي رسول دی عرض کوي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم زمور پسې فلانکې با باغ د الله په نوم باندې ورکوم ثواب به ورسیږي نبی پاک صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې بالکل به ورسیږي سو پورې دا باغ آباد وي سو پورې دا باغ کې خلکو ته صدقه او کجور وغیرہ ملاویږي هغې وخته پورې به اجر ثواب نو بیا چې کله صدقه وی بیا په صدقه کې صدقه جاریه بیا خوډه زیاته خبره او جمعه چې دا صدقه جاریه کې راځي کچره جمعه په ستاسو په کور کلی کې محتاج وی صدقې ته نو جمعه ته ورکه او که جمعه آباد وی او اسی په اکاونټ کې ورته چي یا اسی ورته پرتی وی چې دا بیا په روستو په کار راځي نو بیا کور کلی کې محتاج خلک داس ډیر غریبانان به وی چا غوی به د 500 روپو د دوای په انتظار باندې وی چې 500 روپې راشي مور لبز دوای پر اورم بیا کور کلی کې داس انتخاب وکا څوک به د بیماری بیمار به وی دوای حاجت په لري څوک به لور به ودیږي د غیبه د پیزار او غیره ضرورت وی غرض دا چې بیا د خپل غریبانو کې گاچم گاوند کې وګوري څوک محتاج هغه ته ورکه او دعا وپسیو کی بالکل استاسو مو ته پوره پوره ثواب ملوي ګو دا یو ډیر ښه سوچ دی په دې باندې زلګي خبره کوم خو یو کالر دی السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام مفتی صاحب بلنه شکر دی سو کم زینا مفتی صاحب لازاده خبره کوم له پیښور نه سوک جی لازاده جی لازاده صاحب څنګه یې بالکل ټول خیر دی وای کنه ډیر وخت بعد ما آواز لال زاده سے واوریدو والله چې ملاوږي نو ته چلو باندې شو دی مفتی صاحب بس اصل کې ځکه نه ملاویږي هغه نمک منډه پروګرام ډیر لیټ شو کنه جی وای چې مفتی صاحب را ته چاول د والد ته مو څنګه تاسو درناواد وکړم الله کرم دې استاسو ټولو کتونکو شکریا دا کوم استاسو کتونکو دعاګانې دي الله پاک لوی لوی کرم دې جی نو مفتی صاحب درځم خو په جین مجابه وعده کړی دا په حال ته درځم او بیا به نمک منډي ته ورا دي دا کار ته دواړه یو کار نه یو کار ته وګورم ان شاء الله یو غریبانه ته پټ وروم جی جی نمک منډي ته راځي خو بس هغه خپل ټیم د بزرګ ځان برابروم جی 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 ان شاء الله خامخا وتا تر یو ترخه پیاله کا وخت ډیر ډیر مهرباني عزت من شما غب لګولو سویل به واړی پروگرام پدا په تاسو واسه درځم د مینا د مینې نن درځم مفتی صاحب ته خبره مونږ ته وعلیکم السلام اللہ پاکم ډیر خوشاله کا او سویل خو نه غواړي جی مفتی صاحب دا ویل غواړو چې د استر بوال مکمل شته او کنه مشته یو خو به دې راته دا غو کوم څه شي جی تفصیل لاستر یو وال چې سترګو وال ما او سترګو وال ما یو یو خو دا شو کنه او بل ورځ په فرض باندې کې ولاړو ما نو ما ځګر کې یو سړی مونږ ویل ما ما ورېدو چې دا مونږ ویل مولا په څه وبال دی کنه یو بال لګیا او ما یې راو ورېدو نو ما تا تاسو نن نه کاو امام مخ کې ولاړو د مقتدی او تلاوت کول ځان سره اواز په مراد مفتی سلام ما ویل ما چې دا چې کم کس تلاوت تاسو اوریدو نو
جی دا پا جمع کی ولادو آہ جمع کی ولادو آگا لگے ما وریدا کنا الحمدو ما وریدا نو ما شیرا دو مفتی سے نتپو سوکا با شیرا دے جی آگا لاتون ام داکی دا کولو مکی پاس دا کولو جی جی او مونږه ما ورېدو نو ما ویچار دا ځان په سیملا مونږ چوي ته شتاو کو نه څه شتاتې جی جی بس لالزاده سه لالزاده سه زه ستاسو په دې مسله لږ پریږه چې دا وساویا پیرکی جوړګي دا وې پیرکی بس دې کې اوس کومه پیرکا شو الله راځي چې دا ګونه چا ته ورغلا دا څو چا ته ورغلا جی الله دا خیر پې کچ بدی کې نګرانا چې دا وې پیرکی په څو ته پوری جوړګي اوس پوری ته جوړې دي خا جی اولک دا تخیری پتہ لگا را ترا کا مفتی سے دا دستار زے چیزے لگا پا دغا مانے ٹیپ کما رے دا زے را دا جمعہ تا را بس پروڈیسر سے وینا پختنا ہو کا اگا بتا سلا پتہ در کی ٹھیک تھا بیرا میرا بانی اللہ کا پشا لگا میرا بانی میرا بانی نو صاحب زادہ سے جمعات کے ہم صدقہ ورکولے شے او غریبانانو تم صدقه ورکول شي او دارنګ کم غنش مير د الله د نیکه کارونه دی پاغه ټولو کې صدقه تاسو ورکول شي ما چې کوم خبره په مینس کې پرې خدا چې دا حقیقت کې الله پاک ارشاد فرمایي و بل والدین احسان تاسو د مور او پلار سره نیکی وکئ نو لمه فرمایي چې په دنیا کې خدمت ته مور او پلار سره نیکی دا او چې کله مور او پلار وفات شي د مور او پلار سره نیکی دا دا چې انسان پسې لاس اوچت کی صدقہ پسیو کی تلاوت پسیو کی نفل سمر انسان وس کی گی د مور پلار پسیو طریقہ دا سرا روانہ دا کچرے تا بچی اوی نی چھ دا د مور پلار پس صدقہ کی یو پکور کی چھ بچی ورتے چھ روا چھ دا لگا غو خرا وا چھ یاسے یاس او کور کی دا ماحول جوړی چھ دا ما پلار د پلخ پل پلار پس صدقہ او کا یا مور ما مور پس صدقہ او کڑا نو بیا طریقہ دا وی چھ بیا دا بچی درا غٹ شی او انسان خپل بیا مر شی ته مور او پلار ته مر شي نو بیا بچی به بیا تا پسې کوي اغي بچی به د بل پسې اغي دارنګ یو سلسله بروان وي او دا یو ډیره بهترینه سلسله ده الله پاک ده موږ استاد د دنیا او د آخرت خیرونه نصیب کی لال زاده سه خو پختنه ډیرو کې خو لنډه جواب دار کم سترګو وال شته ده بد نظر شته بخاری شریف حدیث مبارک ده نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمای العين حق نظر بد نظر چې نظر وهل چې دي او دارنګي موږ ته دسترګوال بالکل جائز دي ځکه په احادیثو کې دسترګوالو نه د حفاظت لپاره دعاګانې راغلي ځکه چې سترګوال چی داشته ده پدې چې امام پسې چې څوک ولاړ وي نو شاته به مقتدیان پسې تلاوت نه کوي سورۃ فاتحه هم پسې نه وای او سورۃ هم پسې نه وای پدې چې درې او یا فرقې دي نو درې او یا خو ډېر زیات تعداد ده نو د دې په دغه کم وخت کې وضاحت نه کیږي ان شاء الله ژوندۍ په درې او یا فرقو باندې هم خبره ترې کوو موږ په دې دعا سره ستاسو نه اجازه واخلو چې خداوند کو دو سر به ذل جلال ده موږ ستاسو ایمان به خطر کی او الله پاک د مونږ ایمان زوال نه وساتي او الله پاک دغه ایمان او نیک اعمال په خپل لوی جناب کې قبول او منظور فرمای او زمونږ سمره کتون کې دي کم نیمګړي دي پزړه کې نیولې یا الله د ټولو کتون کو مسلمانانو ټولي نیمګړي پوره کې او مقبوضه کشمیر په حال باندې رحم فرمای واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین